سلامونه دوستانو. هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. د ټیک ټاک د کورس په دریمه ویډیو کې ستاسو سره حاضر یم. په دې ویډیو کې به موږ زده کړو چې څنګه کولی شو موږ د ټیک ټاک په یو کې اکاونټ کې هغه مشکل حل کړو کوم چې د فالوورز دی. یعنې موږ یو کس فالو کوو خو هغه بیرته انفالو کېږي په خپل سر. دلته تاسو زما په دې ټیک ټاک اکاونټ کې کتلی شئ چې 0 فالوورز دی او 0 فالوینګ دی. حال دا چې موږ تېره ویډیو اپلوډ هم کړله خو هغه داسې چندانې ریزلټ ورنه کړ. د دې لپاره زه راشم سرچ کې به زه ولیکم یو اکاونټ به سلیکټ کړم، مثلا ما د ولی الله اکاونټ سلیکټ کړ، د دې فالوورز ته راغلم، دلته زه یو فالوورز سلیکټ کوم. صحیح ده. دغه فالوورز چې ما سلیکټ کړ دغه فالوورز ما فالو کړ ځان سره او چې کله ما ریفرش کړ بیرته دغه فالوورز ختم شو. یعنې د موږ چې یو کس فالو کړو ورته انفالو کېږي. صحیح ده. ګوره دا اکاونټ ما بعد فالو کړ دلته 9 فالوورز دلته کې تاسو کتلی شئ ما اکاونټ فالو کړو فالوورز 9 شو. کله چې زه دا ریفرش کړم بیرته فالوورز 8 شو. یعنې دغه مشکل به موږ څنګه حل کوو. صحیح ده. د دې د مشکل لپاره زه یو ځل بل اکاونټ هم چک کوم ستاسو هغه وشي دا اکاونټ. ګوره دا اکاونټ زه فالو کوم 19 فالوورز دي. صحیح ده. کله چې ما دا اکاونټ ځان سره دلته فالو کړ او زه دلته ریفرش ورکوم یعنې موږ چې یو کس فالو کړ بیرته انفالو کېږي. صحیح ده. دغه ته زه ریفرش ورکوم دا ته یې بیرته فالوورز چې شو هغه کم شو. دلته ما 3 فالو کړي ریفرش ورکړم ګوره زما اکاونټ کې بیرته 0 فالوینګ شو. زه چې یو کس فالو کوم بیرته انفالو کېږي. د دغې مشکل لپاره ما یو حل را پیدا کړی دی چې هغه په طریقې باندې به تاسو په همغه طریقه ځئ. صحیح ده. کوم څه چې پکې کارېږي هغه ډسکرپشن کې تاسو پیدا کولی شئ. دلته زه په دې 3 لاین باندې کلیک کوم ته سیټینګ اینډ پرایوسي باندې کلیک کوم. صحیح ده. کله چې دلته راغلم د دې دپاره به زه لاندې سکرول کوم لاندې ولاړ شم ریپورټ ا پرابلم. صحیح ده. دغه ځای کې چې دا تاسو ګورئ سرکل دې ته وم دلته به کلیک وکئ. کله چې دا تاسو دلته دوستانو کلیک وکړ ریپورټ اینډ پرابلم کې دلته موږ ته یو انټرفیس غوندې خلاصېږي. صحیح ده. دلته به دا موږ د دویم هغه چې دی سلیکټ کړو فالوینګ اینډ انفالوینګ یوزر. صحیح ده. دغه چې موږ سلیکټ کړه دې ځای نه زه دا سلیکټ کوم یا زه ځان سره دا ما سلیکټ کړه. دلته بیا په دې دویم نمبر اپکن باندې کلیک کوئ. صحیح ده. یوزر چې د اخره کې په سور خط لیکلی دغه به کلیک کوئ. کله چې هم دلته کلیک وکړه دوستانو دلته به یو څه وخت زیات اخلي ورسره کې. صحیح ده. خو بیا زر هغه کېږي. دلته ما ویډیو سکیپ کړې دلته په اخره کې تاسو لاړ شئ دا چې دا چپه لایک چې دی دا ورته کلیک کوئ. صحیح ده. دا چې مې تاسو کله کلیک کړه نو دغه رقم ته وی نیډ مور هیلپ. صحیح ده. یعنې نوره مرسته هم ضرورت لرو دا به نیډ مور هیلپ دې باندې به کلیک وکئ. صحیح ده. کله چې په دې ځای کې کلیک وکړه اول نمبر آپشن اکاونټ باندې به کلیک تاسو دلته وکئ. صحیح ده. دغه ځای په غور سره دوستانو واورئ. اکاونټ باندې چې کله تاسو کلیک وکړه دلته به لاندې لاړ شي موږ ته یو آپشن راکوي. صحیح ده. دې ځای کې به موږ ورته ولیکو چې I can not دلته زه لیکم ورته I can't یعنې زه نشم کولی I can't follow user. صحیح ده. دا ما ورته دلته ولیکه I can follow a user یعنې زه نشم کولی څوک فالو وکړم. صحیح ده. کله چې مو دا ورته دوستانو ولیکه دلته موږ ته ډېر شی خط هغه راوړي خو دوی سره زموږ کار نشته دی. دلته به بیا په دې چپه لایک چې دی په دې باندې کلیک وکړئ. صحیح ده. دغې څه کې دا به ورته کلیک کوئ. دې دپاره چې کومه لیکنه زه اوس کاپي کوم چې کله په دې باندې کلیک کړو تاسو دوستانو د پاس د هغه لایک نه لاندې یو خط پاتې کېږي راشئ هغلته به کلیک وکړئ. صحیح ده. دا چې موږ کله کلیک کړه دې دپاره زه یو لیکنه اپلوډ کوم دې ټیک ټاک ته. تاسو هغه لیکنه په ډسکرپشن کې هم پیدا کولی شئ او په ټلیګرام چینل کې هم. خو دوستانو هغه لیکنه چې دلته ورکړئ دلته تاسو یو سکرین ریکارډ هم ورکړئ د هغې مشکل یعنې ستاسو کوم مشکل دی لاړ به شئ خپل ټیک ټاک اکاونټ ته یو کس به فالو کړي سکرین ریکارډ باندې کړئ یو کس به فالو کوي بیرته به ریفرش ورکړئ هغه بیرته انفالو شي. صحیح ده. هغه ریکارډ به هم راوایي هلته به د ویډیو له لارې هلته ورته اپلوډ کړئ تر څو دوی واضح شي او ستاسو دا مشکل زه حل کړي. صحیح ده. نو دغه طریقه هم تاسو وکړئ. لاړ به شئ خپل سکرین ریکارډ باندې کوئ دغه لیکنه هم تاسو دلته ورسره اپلوډ کوئ بیا به لاړ شئ خپل سکرین ریکارډ باندې کوئ یو کس به فالو کوي دوه کس به فالو کوي بیرته به خپل اکاونټ ته راشئ ریفرش به ورکړئ ستاسو هغه فالوینګ چې کوم شي په ریکارډ کې راشي هغه ویډیو به هم دوی ته اپلوډ کړئ دلته. صحیح ده. دې ته موږ دلته هغه ورکړه دلته موږ ته یعنې زموږ هغه چې دی پروسس کې شو. صحیح ده. ګوره پروسس کې شو زه بیرته شاته ځم اکاونټ ته ګوره تقریبا 2-3 منټه وشو زما د هغې خو زما دا مشکل چې دی دا به اوس حل شوی. صحیح ده. زه ریفرش ورکوم زه فالوور کم دی زه بیا راځم د ولی الله اکاونټ ته راځم تاسو چې هر اکاونټ خوښ خلاصولی شئ دلته مې کلیک وکړم دلته چې راځم د دې په فالوورز باندې کلیک کوم
دا څه فالوورز چې ټول ځان سره فالو کوم. ګوره دوستانو دغسې به تاسو راشئ یو سکرین ریکارډ به وکئ اول سر کې صحیح ده. بیا به لاړ شئ خپل اکاونټ ته ریفرش ورکړئ تاسو ته هغوی ته به پته ولګي چې یو کس فالو کړو خو اکاونټ کې فالوینګ زیات نه شو. هغوی ته به دا پرابلم چې دی هغه په واضح ډول ښکاره شي. ګوره اوس ما خلک فالو کړل زما خو اوس مشکل حل شوی دی. تاسو به داسې ریکارډ یو دانه وکئ صحیح ده. دا اوس زما مشکل خو حل ده تاسو مشکل نه مخکې. اوس راځم خپل اکاونټ ته بیرته. دلته چې زه خپل اکاونټ ته بیرته راشم دلته ګورئ زما یو 50 فالوینګ شو. زه ریفرش ورکوم خو نه کمیږي. دا دی ګوره دوستانو زما یو فالوور هم اضافه شو. ماته یو کس فالو بیک هم راکړه ستاسو د مخې د وړاندې. هر څه ستاسو د وړاندې دي. یعنې که په همدې طریقه تاسو لاړ شئ هېڅ مشکل به ونه لرئ او ستاسو د فالوینګ کومه مسله چې ده هغه به هم حل شي. دلته زه راځم ګورئ ماته یې دا زه ورته سیف کړم. ماته یو سټیکر هم راولګي یعنې ریل فالوور دی. دا دی ماته یې فالو بیک هم راکړه او زما یو فالوور هم اضافه شو. نو په دغې طریقه لاړ شئ هغه لیکنه چې ده هغه په ډسکرپشن کې هم شته په ټلګرام چینل کې هم پیدا کولی شئ